تخلیق آدم بیان عزیزانو دې هغه پورې ما ستاسو مخکې عرض کړو چې د آدم علیه السلام لاش څه وخت کې تیار شو او روح ته حکم شو چې ته په دې کې نه وځه علماء لیکي چې آدم علیہ السلام څو وخت کې روح پکې پکواله شو او د متحرک شو نو څو وخت پس دتا اللہ پاک او فرمائل چې د جنت تلاش علماء مفسرین وایي چې د جنت تلاړو نو د یوازې چې یوازې نو طبعی طور لغوند مغموم غندیو نو اللہ پاک د گسی پختاینا د بیبی پیدا کړه حضرت حوا علیہ السلام او دا دته ویلې شو چې ستا رفیقه چې ده دا او ته دواړه به په دې جنت کې اوسېږئ علماء لیکي چې دغه وخت کې د دې دواړو نکاح هم په جنت کې وشو او دغه نکاح چې تړلی و حضرت جبریل علیہ السلام علماء وایي چې په دغه وخت کې د بیبي حوا نکاح چې هغه د پاره مہر پکارو زکه چې بے مہر نکاح نه صحیح کی نو آدم علیہ السلام فرمائل چې دا خو جنت ته ما سره دې څه شی چې زه به د دې په مہر کې ورکوم دغه وخت کې الله عز اسمه ورته فرمایل چې ستا په اولاد کې به یو پیغمبر پیدا کیږي چې داغه نوم به محمد وي داغه په روح باندې لس کرته درود وایا او هغه د بیبي حوا په مہر کې ورکا چې ستا نکاح صحیح شي نو په جنت کې آدم علیہ السلام لس کرتے ہوئے چې اللهم صل علی محمد اللهم صل علی محمد دا د بیبي حوا مہر
कता सो ख्याल हो कई महर दा आइवज दे द खज दजान खजा च खपल जान सड़ी तो उस पारी नो दा महर च दे दागे दजान आइवज दे देर खलक दा सीधी चिपल्लू बांधे पैसे अली न प्लाराने वही च दा दिलूर महर दे जमा न च दिलूर महर दे दे न लूर ले वर्का कना तय वाले अली तखुस्ता हक न दे दा सुमरा ही ले आओ फरेबुना अजीजान दा असली दीन न दे असली दीन दा दे च सशे द लूर महरो अब लूर तपावा लकड़ेश आगे के द प्लार और द मोर एस हक निश्त कहवा अगस्तन हराम अगस्ती अम्मा बलूर बांधे पैसे अगस्तन दालूना ब क्यामत के द मीमजु प सफ के वलाड़ी और पदगा रज बखुदा तवाई चिया अल्लाह जमा प्यार लागा अजाब वर्क चिस्ता प खुदाई की बल सख्ती नहीं जकच असीला उमा और दखर सकड़ा नो अर्ज दाओ ची बीबी हवा और द हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम निकाह शो नो हुक्म वर्तवशु ची उसकुन अंता व ज़ौजुका अलजन्ना उसे गत्ताओ बीबिस्तानी पर जन्नत के वकुला मिनहा रगदन है सुशे तुमा पदे जन्नत की गर्जई खुराइस कई है सुशे तुमा चरत चिस्ता सो रजाउश लेकिन वला तकरबा हाज़िहि शजरता दी बूटी तब द्वारा निज देखे गई ना गर्जा पटोल जनक खुदी बूटी ना बजान बच साते और कदी बूटी तनीज देश हुई न फतकूना मिन अज़्ज़ालिमीन तासु द्वारा बा दा अल्लाह दा नाफरमान कौन को नशई दी बूटी तब निज दी द्वारा उसे द अजीजान शैतान खून पताक क्यों उस शैतान तबाशवे वाले शैतान पगला का काला पदेश में का खुदा तसजदे लगोले पगला का काला और देव मुअल्लिमुल मलकूत मलाइको तबे सबक खोद दुमरा लोई सड़े उचित आदम खंजीर तैयार शो कंप्लीट शो न तमाम कायनात मलाइको ता हुक्म शो शिद्दत सजदा हो गई वह कुल्ना लिल मलाइकति यसजुदू ले आदमा फसजदू मलाइको ता हुक्म शो चे दे
آدم ته سجده وکړي نو فسجدوا ټول ملائک ورته په سجده پریوت الا ابلیس شیطان پاغه تمام ملائکو کې ولاړ پاتې د دې داسې مثال دی لکه دا تاسو ټول جماعت په سجده پریوځي او یو کس در کې ولاړ پاتې چې دا ولاړ پاتې شو الله ته تاسو کو چې ما منعك الله تسجد اس امرتك چې ما ته حکم کو چې د آدم ته سجده وکړه تا ولې نکړه نو شیطان ورته په جواب کې وایي چې قال انا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين زد دنه بهتره زد اور نه پیدا او د خاور نه پیدا ده نو زد پاک شي نه پیدا او د ګنده شي نه پیدا ده زد ته ولې سجده وک نو الله فرمایي چې ابا واستكبر ابا واستكبر من وکړه او تکبر وکړه نو وکانه من الکافرین دیو په علم ازلی د پروردگار کې د کافرانو کانه کې علما دو ترجمه کوي کانه که په خپل معنا والی نو ماضی صیغه ده وړاندې نه دی کافرو او ککانا په معنا د سارا واخلي نو بیا به دا معنا شي کان من الکافرین صار فی هذا الوقت من الکافرین دا وخت چې د الله د حکم نافرمانی وکړه دغه وخت کې دی کافر عزیزانو که تاسو تخیالی الاعتبار للخواتیم اعتبار خاتمه لئی بعض وقت کی سړی ټول عمر په عبادتونو کې او په نیکو کارونو کې تیری په آخر وخت کې یو داسې کار وشي چې دې په کافر شي او کافر د دنیا تیر د دې وجنه اس عبادت چې ده ا د غرور نه ده چې ته په غاور شي چې زه پلانې عبادت کوم او را تخکاری چې بس زه خو د خدای په مقربینو کې نه اس پته نه ټول عمر په فسق او فجور کې تیر وي خدای نه لري او باغی آخر عمر کې یو داسې کارو شي چې د ټول عمر ګناه ورته معاف شي او جنت ته لاړ شي نو آدم علیه السلام ته ویل شو چې دې بوټي ته به نږدې کېږئ نه شیطان خو ډېر لویه بلا وه الی یوم الدین او شیطان پتا به زما لعنت تر قیامت پورې دورتل انذرنی الی یوم یبعثون خدای ما به تر قیامت وجن نه تبا خود اکرم لیکن وجن بمنا الله ورته انک من المنذرین تا ته به تر قیامت انتظاری او ته ژوندې دورته زبلار کې ناستم دا آدم چې پچا دې ز تبا کړم د یو بچي برانه جنت تلاړ نشي الله سره دا مباحثه وکړه
الله ورته فرمایل چې من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. چاته چې زه هدایت کوم اته بلارې کولې نشي، او چې څوک ما بلارې کړی دي استاخر دي په سورېږه. نو عزیزانو، آدم علیہ الصلوۃ والسلام ته شیطان پتاخ کړ. اس شیطان تباہ والی شو یو ټکی باندې چې خدای ته وی چې انا معنا زه، دا زه ټکی ډیر خطرناک. خدای ته ګورئ چې زه چایو نه وایي. ګورئ کمزوری نو عمر لبا تباش، او بیا یو زټکی وایلو باندې د شیطان شپږو لکالو عبادت اوبو یوړو. ستا د شپږو ورځو عبادت به اوبه نه وي. نو یو طالب ابله ورځ مانه تپوس کو شاید چوسم دلته چرته ای چې دا درود خو مال نه وکنه، او مہر د پاره چې ده مال پکاري. نو دا نکاح به صحیح شي. ما ورته وی چې دا جواب بیا جمعې په ورځ واوره، کېدای شي چې د بل چا ذهن کې دا سوال راغلی، نو بیا بل فائدہ زیاته شي. عزیزانو، د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه زمانہ وا، او یو سړي قسم وخوړو چې دا زما لور ده، دا به زه هغه سړي له په نکاح ورکوم چې دا ټوله دنیا د دې په مہر کې راکړي. لور وا خو حیوانو خیال پیدا کړی چې ټوله دنیا خو بچا سره یې نه، لہذا چې دا لور مې راناړو ودیږي نه. لور ځوانه شوه، خیال پیدا شو د مور او پلار چې دا خو به انسانی حق دی، دا اوس ودول پکار. او الته سړي قسم خوړلې چې ټوله دنیا به د دې په مہر کې څوک راکړي، نو هغه سړي له به په نکاح مسله ته خشوسه به اوس ګرځي، یو نه تپوس کوي، بل نه تپوس کوي، بل نه. راغه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ورته صاحب داسې قسم مې خوړلې. هغه ورته ویل چې بچیا دا لور چې چاله په نکاح ورکې او ستا ګډ جوړ ور سره وشي، نو د دې لور په مہر کې دا غسړی نه قرآن والا، نو چې په مہر کې دله قرآن ورکی، نو قسم نه بم حانس نشي او لور بدیم وادش. وی چې ټوله دنیا مې ویلې ده، ویل د قرآن قیمت چې ده نه دنیا ده او نه وما فیها ده. د قرآن کریم قیمت د ټولې دنیا نه پی اوچت ده. تاسو خیال راغی؟ دا یو جواب. دویم جواب داو چې دینه دا ثابت شو چې مال ضروری نه ده، مہر پکار دے اچار سی. دویم جواب جو ادا دے چې د یو لک سلیری زره پیغمبرانو د هر یو پیغمبر قانون جدا جدا ہو، د هر
یو پیغمبر شریعت چې ده هغه جدا جدا لکه دغه آدم علیہ السلام رستو برازی گویا رستو جمعو کې چې بچی ده پیدا کېده نا بجوړو یو زوی او یو لور نو یو جوړه به چې پیدا شو نو هغه بل جوړې سره به بیا بدل کولو مثلا دا جوړه پیدا ده دین وړاندې دي چې کومه بل جوړه پیدا ده د بخپل خور غیله ورکی او هغه بخپل خور دیله ورکی نو د یو مور او پلار چې وړاندې ورستو پیدا شي نو خويندې ورونه یې کوي تاسو خیال راکړئ او د آدم علیه السلام قانون داو چې دغه وخت کې د دا قسمه خور او ورور نکاح چې ده دا رواو بیا آدم علیہ السلام تا دا ویلے شو چې تا استا خزا په دې جنت کې اوسې گئی فکلا منها رغدا حيث شئتما چرتم چې خوخی التخریس کئی لیکن ولا تقربا هذه الشجره دغه بوټي ته بنځ دی کېږي عام علما لیکي چې دغه بوټي چې د غنم بوټي اختلاف پکې ډېر دی د ائمه محدثین منځ کې او بهرحال ډېر علما دې طرف ته دي چې دا د غنم بوټي دغه وخت کې شیطان اللعین خیالو کو چې په دې آدم زما بیړه تبا شو شپږ لکه کاله ما د خدای عبادت کړو او د دې په سر زما عمر لبیړي غرق شو مراشد له هم څه چل جوړ کو څه کویا ولا وکنه چې دې همرانه په جنت کې پاتې نشي عزیزانو دلته درې روایت چې آدم علیہ السلام ته شیطان دا شرارت کولو چې ته دا دانه اخرى دې دانه کې دا اثر دی چې دا ته اخرى نو ټول عمر په جنت کې پاتې شي او کدیو نه خورا نو تابع الله د جنت نه وباسي اوس دا خبره شیطان د آدم علیہ السلام سره وکړه څنګه ځکه چې بی بی حوا او آدم چې دا خو په جنت کې او شیطانو د جنت نه بار نو دا خبره د دې منځ کې اوښه څنګه دلته ائمه مفسرین درې روایت نقل کړي یو روایت دا ده چې د جنت نهرونه چې دي هغه نهر کوم سورې چې ده دا شیطان په هغه لار نه نوته ځکه چې په سم لار خو ملائکو پر هونه نو په هغه لار نه نوته او دنه آدم علیہ السلام ته دا شرارت دویم روایت دا دی چې آدم علیہ السلام سره جنت غیر چاپیر دیوالونه د شیشو دي نو آدم علیہ السلام سره شیشو کې په اشاره خبره وکړي چې دا بوټه کتاو خورو نو ټول عمر به جنت کې پاتې شي دریم روایت دا دی چې شیطان گو جنت ته دننه نشیتله لیکن په دروازه کې ور سره ولاړو دوی ولا دروازې تراغلي او ور سره خبره وکړي دا روایت په دې درې واړو کې صحیح روایت ځکه چې دا قران سره مطابقت خوري
قرآن کې الله فرمایي چې د شیطان آدم او بی بی حوا ته وقاسمهما انی لکما لمن الناصحین فدلاهما بغرور قسم او خورو دې دواړو ته انی لکما لمن الناصحین چې زه تاسو ته سم خبره کوم قسم یو آدم علیہ السلام دا سوچو کو چې د شیطان قسم وخورو نو دا خبره به جوړ رښتیا یي ځکه چې آدم ته دا پته نه وه چې په دروغ هم څوک قسم خوري دا پته ورته نه وه چې په دروغ اوس که آدم علیہ السلام اوس وی او د پاکستانیانو قسمونه یې لیدلی وي تاسو خیال راغی نو حیران بوئے د خپل اولاد ته چې و پیړم غر کشه ما خو د شیطان په قسم هم اعتبار کړو چې لا په دروغه قسم چوک چرته خوري دا تاسو سال جوړ کړي دغه اولاد ته چوس کته نو ډېر زیات به ورته خوشاله دی چې مليانو ته کته خوشاله دی تاسو وګورئ خبره داوا چې آدم علیہ الصلوۃ والسلام د غنم چې قسم خورو شیطان ورته نو د خیال وکړ چې قسم خو په دروغ نه راځي چې دا دانه وخورو چې پکې عمر لدی جنت کې پاتې شو نیمه دانه آدم علیہ السلام وخوړه او نیمه دانه بی بی حوا وخوړه آثار د جنت بدل شو او دوی ته حکم شو چې جنت نه بار شي دې مقام باندې یو سوال دی او دا غي بیا جواب ووري سوال ته دا دی چې آدم علیہ الصلوۃ والسلام کدا د جنت دانا نه وې خړلې نو ټول عمر په جنت کې او مونږ هم په جنت کې وې نو په دې غضب بنوي اخته په دې دنیا کې دا سپ پریشانو کیو بیغم ازه کې به مونږ هم پیدا وې دا سوال په کراچۍ کې یو سړی ما باندې وکړ ما ورته وی چې د دې یو عقلی جواب وره مذهبی جوابونه خو ډېر دي چې یہ بھی کچھ اصرار تھا آدم جو نکلا خلد سے دانا گندم تھا بہانا ماجرا کچھ اور ہے اخو جدا خبر ادا لکه ما خیالو کو چې دته یو داسې خبره وکړه چې د دغه موتور جوابي او اډغلیش ما ورته چې ستا کورشتا یو ډېر کم ځای دی ما ته چې میں بندر روڈ پہ ایک بنگلے میں رہتا ہوں میں نے اپنے لیے بنگلہ بنایا ہے صوفے ہیں میز ہے کرسی ہے یہ ہے وہ مارتی چتا یو ډېر خمل مراغلی هغه خو به خوراکم ښه تیارې کنه وی جی بالکل ما دومره اعلی ډینر سیټونه ساتلی دي چې زه تاسو ته خیم حیران بشیم اگر آپ کو شوق ہے تو آپ میرے ساتھ جائیں زه ډېر هم یو خوار ځای کې اړخو مې وشو خو زما یو خبره تاسو ته وکړم د نن بادشاہ طبقتا نه خوشحالېږي چې سبا بیا فقیر که یو ګنټې له زه د دغه بنګلې ته لاړ شم نو
سخن بہو کی چی سبا بیام دا سندھ زمیدار ہوٹل کے مزد رائما دیتا بیا رازم مال تپریرا خبر آورا ملمدر آغلے دے او دیر لوی ملمدر آغلے او دیر اعلی قسم خوراکونه دی ورته تیار کړی دي یجب المته مجبورا سره داسې کوي مالدام بلا وره یو نصیحت هم درته کوم باس خو کوم سره خو نصیحت می دا وره چې کوم سره تی خوخي او تعالی راشي او در نه پدې خپشو چې یې د چایو ستونو کو یا باندې روټایو نه خورا یا خزه کې کېننولم نو دا سره ستا عاشق نو دا خوراک مراک پس راغلو آئنده دا د دوستای قابل نه دی ولا طلاق ورکا لکه چې تمال راغله کنه نو بس تب زبستا زما قتل بستا چینی استا روٹائی بمی استا بستر بمی استا ارچ بمی او چار کله ته په خوراک خپشوي نو روټي خلاصه چې بیا په دې طرفو نه ګور نو ما ورته وی چې ستا دوست راغله او شنا ډېر لو انتظامات دي او صاحب کسی بودی پدې کې ناګه نه روټه تکې ناشته یو خړای لګي او طالب کې غول دراله ته به کوم خوازي وې سبا په خانه تزم مالداول هغه قالینونه صوفا سیټونه اعلی ډینر سیټ کې روټیانې پرتی دي ډونګي دي او چمچي دي او قاشوغي دي او کړن پړن دي او ناګه صاحب تا په نیمه کې ټټای ته منډه کړ دا مناسب دی چې دومره خزه پرې دی او ټټای ته منډه وي نو ما ته وي ته کمال کې زاغه کې ټینګې دی شو مجبورات په ټټای ته زما ځکه چې هغه خو د غلو کولو نه دی مال خبر وره آدم علیہ الصلوۃ والسلام په جنت کې اوسېده او بهترین ځای هغه غلطی نه دا کړې داغه په ملا کې تر قیامت پورې چې څومره دنیا به پیدا کیږي د دې ټول اولاد روحونه پراته الله آدم پیدا کړی دې د پاره چې ته په پزمکه د پاسه او بنی آدم به پیدا کو فی الارض خلیفہ خدای ویلی وکنه فی الجنت خلیفہ خو نه ویلی اوس قدرت جنت ته د بوتلو نو بانا والا جوړی د جنت نه درېستو چې هغه نظام چې کوم قدرت جوړ کړو چې هغه سٹارټ نو داغه پملا کی روحونه پراتو د ابو جهلم پکيو نو په جنت کې ابو جهلم پیدا کړي ویل نه مال عبد الله ابن ابي ابن سلول رئیس المنافقین دیوم په جنت کې پیدا کړي ویل نه مال ستاغون دي خبيث روحم پکيو تبم په جنت کې پیدا کړي نو دل را بهر کړو چې دا خبيث روحونه چې ستا په ملا کې دي پاک خډیر دي خدا خبيث چې پکې دي دا بار وګرځوا هغه نه پس ته بیا واپس جنت تراش نو مالدار رئیس ته دې د پاره چې دا تاسو پلیت بار وګرځي ویلے بس جی آئندہ کے لیے پھر ایسی بات میں نہیں کہوں گا اب میں سمجھ گیا ہوں میں نہیں اگر آپ سمجھے نہیں ہے تو اور بھی ذرا سمجھا دوں نما اور تبیادا شعر ہوئی چی یہ بھی کچھ اسرار تھا آدم جو نکلا خلد سے دانا گندم تھا بہانا ماجرا کچھ اور حسن یوسف اور ہے عشق زلیخا اور ہے حسن محبوب الہی کا تماشا اور داغ نظام دے او داغ جوڑ کری دنیا دا
قسمه قسم تصرفات پکې کوي، مجال د چا څه دی چې څوک دا وایي خدای ته چې دا د کار دی ولې کړ.